یو سړي اودس نشته، دا هم یو د فقې مسله ده، د یو سړي اودس نشته دی او دی چې کوم دی بس جنازه اودرېدو ته تیاره ده، امام وویل چې هله نیت کوئ. اوس که دی په دې وخت کې اودس له منډې کوي، اودس کوي، نو ده نه لمونځ د جنازې ځي، ځکه د لمونځ د جنازې خو شاټ لمونځ دی، بس څلور تکبیرات دي، نو دی په هغه جنازه کې شرکت نشي کولی، نو دی دې زر زر په دغه وخت کې چې کوم دی تیمم وایي، اگر چې اوبه موجود دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د جنازې متعلق د جنازې د لمانځه متعلق یو څو ضروري مسایل دا ستاسو مخکې عرض کوم. اکثر داسې مسایل دي چې دا هر چاته پیښیږي، موږ ته هم پیښیږي، عام خلکو ته هم چې کوم دی پیښیږي. دغې وجې نه چې کوم دی اکثر ملګري د دې په باره کې تپوس کوي، نو د دې په باره کې هم واقفیت ډېر ضروري دی چې موږ تاسو د دې خبرونه ځان خبر کړو. اکثر تاسو به کتلي چې کله جنازه ودرېږي نو څوک وایي یعنې کیړی وکاږئ، چپلې وکاږئ، بغیر د چپلو سره او دغه رنګې د کیړو سره د بوټانو سره جنازه نه کېږي. ډېر خلک داسې وایي او ډېر خلک په چپلو کې یا په بوټانو کې ودرېږي جنازه کوي. نو آیا دا مسله څنګه ده؟ دا یاد ساتئ چې جنازه دا یو د مسلمان رول چې کوم دی هغه د جنازې دپاره لمونځ دی، دعا ده، خو په دې کې عاجزي ده چې یو سړی ښه خبره دا ده، عاجزي ده په دې کې چې یو سړی چپلې یا کیړی چې کوم دی وباسي او په ځمکه باندې ودرېږي، ښه خبره داسې ده. خو موقع او ځای ته به ګورې، بعضې ځای کې به چې کوم دی لکه مثال کې طور پر خټې وي، نو هغې کې ته څنګه په همداسې خپې بلخپې ودرېږي، ځکه هلته خپې خټو کې ګنده کېږي، بعضو خلکو جرابې اچولي، جرابې ګنده کېږي، نو خټو کې سړی نشي ودرېدی. یا دغه رنګې ځمکه انتهایي ګرمه ده، د ګرمۍ موسم دی چې دی همداسې خپې بلخپې ودرېږي په هغه ځای باندې، نو هغه ځای کې چې کوم دی خپې سوځي. یا دغه رنګې سخته یخني ده، په دې چې ودرېږي نو مطلب دا خپې یخېږي، یا هغه ځای چې کوم دی زیګ زیګ دی، پکې بجري پرته ده، کاڼي پکې پرتې دي، ته په هغې باندې ودرېږي، خپې چې کوم دی یعنې خوږېږي. نو په دې موقع باندې که سړی په بوټانو کې ودرېږي، په چپلو کې ودرېږي، یا بوټان وکاږي د بوټانو د پاسه ودرېږي، یا چپلې وباسي د چپلو د پاسه ودرېږي، یا کیړی وباسي د کیړو د پاسه یعنې ودرېږي، نو په دې کې هېڅ حرج نشته دی، په جنازه باندې هېڅ قسمه اثر نه پرېږدي. ما مخکې عرض وکړو که ځمکه صفا وي او چمن وي نو بېشکه چې کوم دی کیړی وباسه او چپلې وباسه. بیا ښه خبره دا ده چې چمن دی یعنې واښه دی، ښه نرم واښه دی، ستا خپې ګنده کوي نه، خپله له خوږوي نه، نو بیا چې کوم دی همداسې ودرېږه. خو که چېرې دغه شانتې ما چې څنګه ذکر وکړو کاڼي دي، ځمکه ګرمه ده، یخه ده، نو مطلب دا دی په کیړو کې ودرېږه، په چپلو کې ودرېږه. خو دې دپاره هم دا ضروري ده چې کوم ځای کې سړی ودرېږي لمونځ د جنازې ته چې هغه ځای به هم پاکي او د ده کیړی به هم پاکي، چپلې به هم پاکي. خو چپلو دپاره دا ضروري ده چې پاسنۍ طرف پاکي. که علما لیکي یعنې فقها لیکي که لاندې طرف کې څه نجاست هم لګېدلی وي خو دی هغه وکاږي او برنۍ طرف چې کوم دی د هغې پاک وي او هغې د پاسه ودرېدو دی، نو د ده په جنازه کې هېڅ فرق نه راځي، جنازې لمونځ ادا کېږي. زما عزتمنو دا هېڅ مسله نه ده، خو مونږ خلکو د دې نه یو ډېره لویه مسله جوړه کړې ده. نو ما درته ذکر وکړو چې موقع او محل ته به ګورې، بس چې کوم ځای کې ته خپیا بلخپې ودرېدی شي، خپیا بلخپې ودرېږه، او که کوم ځای کې چې کوم دی نه شي ودرېدی بس کیړو کې ودرېږه، یا د کیړو د پاسه یا د چپلو د پاسه ودرېږه، دا هېڅ مسله نه ده. او دا ډېر خلک وایي یاره چپلې وکاږې، کیړې وباسې، د دې نه بغیر لمونځ نه کېږي، د جنازې لمونځ نه کېږي. د جنازې په لمانځه باندې هېڅ قسمه اثر نه پرېږدي. د جنازې لمونځ دعا ده او په ولاړې باندې ده، نو هغه تا په ولاړې باندې چې کوم دی ادا کړه، نو د دې مطلب د لمانځه باندې هېڅ قسمه اثر نه پرېږدي. دویمه مسله دا ده، دا هم یاد ساتئ، بعضې اوقاتو کې داسې وشي، بعضې ځایونه داسې مجبورۍ داسې یا وطن داسې چې یو ځای کې مړی وشو، صرف جنازې لپاره جماعت او جمع هم شرط نه ده چې خامخا به ډېر کسان را جمع کړي. فرض کړه بس داسې ځای وچاړو سکونه، یو کس ځان نه هم په چې کوم دی په مړي باندې لمونځ د جنازې وکړو نو ادا شو، ټیک ده که نه. خو هغه سړي وکړو او که سړی نه وي زنانه ته د جنازې لمونځ ورځي هغې هم ادا کړو، بس د ده جنازه چې کوم دی نه شوه. بلکې چې کوم دی نابالغه ماشوم چې هغه یعنې په ښه بد باندې پوهېږي، که یو ماشوم هم یعنې جنازه وکړو چې کوم دی دا کافي ده. او دې لپاره جمع ضروري نه چې مطلب دې لپاره پوره لویه یعنې ډله را جمع کېږي او جنازه به یې کوي. که تاسو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د جنازې تاریخ وګورئ، نبي کریم صلی الله علیه وسلم جنازه په داسې شکل نه ده شوې لکه مونږ چې څنګه کوو، امام مخکې شو ورپسې مقتدیان ودرېږي. نبي علیه السلام باندې راغلي جماعتونو ډلو په هغه باندې چې کوم دی جنازه کړې ده، سړو هم پرې کړې ده، زنانو هم پرې کړې ده او ماشومان هم پرې کړې ده. نو په دې طریقې سره نو د هغه جنازه یو کس هم کولی شي. دغه رنګې دا هم مسله ده زموږ د فقې، یو میت د څه مجبورۍ په وجه باندې بغیر د جنازې نه ښخ کړی شو، نو 3 ورځو پورې د هغه په قبر باندې هم جنازه کولی شي. یو کس راځي، 2 کسان راځي، 3 کسان راځي، د هغه په قبر باندې تر 3 ورځو پورې چې کوم دی جنازه چې کوم دی نه کېږي. او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی 3 ورځو نه بعد چې کله دا معلومه شي د انسان بدن ورجېدو نو بیا هغې نه پس جنازه نه کېږي. بلکې یو روایت کې دا هم راځي چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم په شهدای بدر دي یا شهدای احد دي، اوس ذهن نه مې وتې دي، په هغې باندې 8 کاله بعد یعنې د جنازې لمونځ کړی و. نو بهرحال دا هم کېږي
دا څه غټې غټې مسلې نه دي، خو د دې نه لږ واقفیت حاصلول پکار دي، سړی د دې نه واقف وي. بله خبره دا ده چې موږ په جنازه کې بس دغه یو دعا وایو، اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاهدنا وغائبنا وصغیر، دغه دې نه علاوه نورې دعاګانې په احادیثو کې راغلي دي. نو که چاته نورې دعاګانې چې کوم دی یادي، هغه دعاګانې یعنی په مانځه د جنازه کې ویل شي. دا ضروري نه چې بس دغه یو دعا به کوي. دې نه علاوه چې کوم دی بله دعا هم راغلې ده، لکه اکثر مونږ د خپلو استادانو علماو نه چې کوم دی هغه دعا په مانځه کې اکثر اورو. اللهم لکه دا دعا ده، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه وادخله الجنه واعذه من عذاب القبر واعذه من عذاب النار. دا دعا هم راغلې ده. بلکې علامه شامي رد المختار والے چې کوم دی لیکي دا دواړه جمع کړي عموم ښه خبره ده. یا په دې کې چې کوم دی کومه یو دعا دته اسانه وي نو هغه وایي نو بس ښه خبره ده. نو داسې نه چې به خامخا دا یو دعا به وایي بله که وویل نو ګیله جنازې چې کوم دی ونه شوه، نه بس چې کومه دعا دته اسانه او کومه ویلی شي یا دواړه جمع کړي عموم یعنې ښه خبره ده. بله دا چې اجتماعي جنازه هم جایزه ده. یو ځای کې یعنې مرجب دی مړي شوي دي، سړي دي، دوه کسان دي، درې کسان دي، څلور کسان دي، یا زنانه دي، دوه درې دي، څلور کسان دي زنانه دي، یا سړي او زنانه چې کوم دی دواړه یو ځای دي، او یا ورسره چې کوم دی ماشومان هم دي، نو د دې اجتماعي جنازه هم کېږي. نو جنازې کټونه به داسې قبلې طرف ته کېږي، اول سړي که نه، او چې څنګه لکه فقهاو څنګه ذکر کړی دی چې په مانځه کې د اول د سړو صف دی، بیا ورپسې چې کوم دی د ماشومانو نارینهو صف دی، بیا ورپسې هغې نه بعد چې کوم دی د هجړګانو صف دی، هغې نه پس چې کوم دی بیا د زنانو. نو په دغه ترتیب سره به هم دا جنازې کټونه قبلې ته داسې ږدي، او سړي به چې کوم دی امام ته دا نږدې وي. نو اجتماعي جنازه چې کوم دی وکړی شي، نارینه وي او د هغې اجتماعي جنازو کې، یا ښځې وي، او که تاسو وایئ چې ماشومان وي ورسره، د ماشومانو خو دعاګانې بېلې بېلې دي د جنکو که نه، اللهم اجعله اهالنا فرطم واجعلها لنا، او دغه رنګې د ماشوم هلک چې کوم دی دعا ده اللهم اجعله لنا فرطم. نو دا به څنګه وایي؟ په دې کې به چې کوم دی د لویو جنازو کې او نیت به پکې د ټولو کې د مطلب د اجتماعي شکل سره. نو دا ماشومان چې کوم دی دا د لویو په دې جنازه کې چې کوم دی یعنې تابع شو. نو دغه رنګې اجتماعي جنازه هم کولی شي. او که بېله بېله جنازه کوي نو ښه خبره دا هم ده، یعنې څوک داسې کوي یعنې امام ورسره وخت وي او هغه دا خوښوي، نو مطلب دا دی بېله بېله جنازه هم ځان له کولی شي، بلکې بهتره دا ده. او که په یو ځای باندې جنازو کې په دې کې هم څه بدیت نشته دی. بله ضروري مسله چې کوم دی د جنازې متعلق دا ده، یو سړی چې کوم دی په جنازه کې رالو او د ده نه یو تکبیر یا دوه تکبیرونه شوي دي، نو دی به څنګه چل کوي؟ نو چې کله دی رالو او د نه یو تکبیر یا دوه تکبیره شوي دي، نو دی به فورا نیت نه تړي، دی به بلکې د امام د تکبیر د بل تکبیر دغه به کوي، دا انتظار به کوي چې کله امام بل تکبیر وکړي، د نه چې کوم تکبیرات شوي دي دی په حق مسبوق دی. مسبوق دې ته ویل کېږي لکه په مانځه کې تا نه یو رکعت دوه رکعته درې رکعته لاړ شي، نو دې ته مسبوق ویل کېږي. نو ته چې کله امام سلام وګرځوي ته به دا باقي لمونځ چې کوم دی په هغسې هغه دوه رکعتې درې رکعتې یو رکعت هغه به پوره کړي. نو دغه رنګې تا نه یو تکبیر شوی دی، ځکه چې دا تکبیرات دا څلور تکبیرات دي، دا د څلور تکبیرات چې کوم دی دا د څلورو رکعاتو قایم مقام دي، چونکې په دې کې رکوع سجده نشته دی، نو دا څلور تکبیرات د هغې قایم مقام دي. نو تا نه چې کوم دی دا تکبیرات تللي دي، یو تکبیر نه تللی، دوه تکبیره تللي، نو ته رالې نو فوراً به نیت نه تړې، بلکې د امام د تکبیر انتظار وکړي. چې کله هغه تکبیر وکړي نو ته دا تکبیر دا ستا شو لکه اول تکبیر تحریمه، نو مطلب دې نه پس به ته دعا مو ووایې، او که هغې نه بعد یو تکبیر پاتې وي یا دوه تکبیره پاتې وي، نو بس هغه خپل چې څنګه سر نه سړی شروع شي او مونځ وایي په جنازه کې هغې طریقې سره. که امام د نه سلام وګرځولو نو ته به چې کوم دی د امام د سلام ګرځولو نه بعد فوراً که یو تکبیر د نه پاتې شو یا دوه، نو بیا به هغې نه پس وایي الله اکبر الله اکبر، دوه تکبیره یا درې تکبیره پاتې وي، الله اکبر الله اکبر الله اکبر السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم. هغې نه بعد به چې کوم دعاګانې دي هغه به نه وي، بس صرف الله اکبر الله اکبر بوي. دا یو قسم ته هغه رکعتونه هغه تکبیرونه را لاندې کړه، هغې نه بعد به چې کوم دی سلام وګرځي. دا اکثر دا مسله ډېرو خلکو ته پېښېږي. بله خبره دا ده چې دا خو د یو تکبیر یا دوه تکبیره نه تلي، که یو سړي نه څلور واړه تکبیره تلي، لکه اخري تکبیر دی، بس امام سلام ګرځولو ته نږدې دی چې دی رالو په جنازه کې د شرکت وکړو، نو دې وخت کې به دی د امام انتظار نه کوي، بل ځکه چې بل تکبیر خو شته دی نه، دی به فوراً د امام سره په هغه تکبیر کې یعنې شامل شي، شامل به شي. نو دا چې کوم دی د یو قسم تکبیر تحریمه شو. نو دنه اوس درې تکبیرونه شوي دي چې کله امام سلام وګرځوي هغې نه پس به دی درې تکبیرونه وایي، الله اکبر الله اکبر الله اکبر، بیا به چې کوم دی سلام وګرځوي. بله خبره دا ده چې یو سړی د یو سړي اودس نشته، دا هم یو د فقې مسله ده، د یو سړي اودس نشته دی او دی چې کوم دی بس جنازه اودرېدو ته تیاره ده، امام وویل چې هله نیت کوئ. اوس که دی په دې وخت کې اودس له منډې کوي، اودس کوي،
نو دنه مونځ د جنازې ځي ځکه چې مونځ د جنازې خو شارټ مونځ بس سره تکبیرات دي نو دی په هغه جنازه کې شرکت نشي کولی نو دی دې زر زر په دغه وخت کې چې کوم دی تیمم وي اگر چې اوبه موجود دي نو دی دې چې کوم دی یعنی زر زر دغه وکړي دا تیمم دی وکړي او په جنازه کې دې چې کوم دی شرکت وکړي که یو تکبیر دوه ترې نه تلي هغه ما طریقه درته وښوره په هغې طریقې سره به هغه تکبیرونه پوره کړي او که ده اودس کولو نو اودس باندې خو وخت لګي دنه مونځ د جنازې دی دغه رنګ یو سړي نه د اختر مونځ ځي هر هغه مونځ ته دی یعنې تیمم والی شي چې که اوبه موجود هم وي چې د هغې خلیفه نه وي د هغې قایم مقام نه وي لکه مطلب دا هغه ځان له بیا نشي کولی ګوره مونځ د جنازې بیا ځان له نشي کولی چې ته خلک جنازې مونځ وکړي او تا ته کټ پرېږدي او ته راشې ځان له پرې مونځ وکړي یا دغه رنګ د اختر مونځ ته نه امام سلام وګرځول او ته راشې بیا ودرېږې ځان له د اختر چې کوم دی مونځ کوې نو دې دواړو مونځونو دپاره ته اگر چې اوبه موجود وي او تا په دغه وخت کې اودس نه وي او عین په دغه وخت کې د اختر مونځ ودرېږي یا چې کوم دی د جنازې مونځ ودرېږي نو ته هغې دپاره تیمم هم والي اگر چې اوبه موجود وي تیمم ووه او په مانځه کې چې کوم دی شرکت وکړه دا د جنازې متعلق دا انتهایي ضروري مسایل اکثرو خلکو ته پېښېږي ستاسو مخکې مې عرض کړي خپل هم پې ځان پوه کړي او نورو مسلمانانو وروڼو سره هم شیر کوي